سلامونه پښتنو، زه نن راغلی یم بیریا ټاون فیز 8 ته او سیکټر ډي کې 12 مرلې یعنی 12.5 مرلې یو کور دی. اونر بلډ هاوس دی. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. ډېر ښایسته کور دی او ډېر مناسب کور دی. دا شاته تاسو ګورئ دا بزنس ډسټرکټ دی. دلته پی سي هوټل دی. ډومینین یو ډېر غټ پروجیکټ دی، میګا پروجیکټ دی. زما دا پارټنر تاسو ته ښیي دا مخامخ ګوره. دا کمرشل اکټیویټي دی کور سره خوا کې ده او ټولو نه مین پوینټ دا دی چې دې کس خپل کور کې د خپل سرونټ د خپل پی اس او نه خیال ساتي. راشه تاسو د واشروم نه اندازه ولګوئ چې دې خپل د واشروم کې سرونټ لپاره تر بره پورې ټایل لګولي. نو د دې اندازه واخلئ چې ښکته کور به څونه ښایسته او سالډ ورک شوي پای کې. نو راځئ زه تاسو ته ښکته نه شروع کوم دا کور ته ښیم. ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دا اوس زه ښکته د کور فرنټ الیویشن تاسو ته ښیم. د دې د فساد وګورئ څونه ښایسته د دې بره چې کوم دی فرنټ الیویشن دی ډېر ډیسنټ ډیزاین یې جوړ کړی. سالډ کار یې کړی. 12.5 مرلې کور دی. سټریټ ویو تاسو کې ډېر ښایسته سټریټ چې کوم دی خوا کې ورسره خلک اوسېږي. تاسو درې ګاډي کې ولاړ دغه خلک پکې اوسېږي. پوه شوئ آس پاس پښتانه هم پکې اوسېږي. دا غټ ګیټ دی او ورسره دا خوا کې وګوره مینی شانتي لان دی ګرین ایریا ده او زر زر تاسو ته زه دننه نه دا کور ښیم. دننه چې تاسو څنګه ننوځئ دا ډېر غټ کار پارکینګ سپیس دی. تقریبا 2 ګاډي دلته غټ تاسو ودرولی شئ. درېیم پکې تاسو 1.5 هفته ودرولی شئ. دغه واټر فال هم پکې لګېدلې او زر زر کو دغه ایریا ته وښیم نو تاسو خو راځئ نو دلته دا وګوره دا ایریا هم ډېره په لوډ ولو ده. نو نارمل کورونو کې ډېره تنګه وي. نو زر زر تاسو ته وښیم شاته چې لاړ شئ نو زه تاسو ته دا ایریا وښیم د 12.5 مرلې کور د وجې دا ځای څونه غټ دی. دلته هم تاسو 2 کټونه بیډ اچولی شئ ښه پکې لمر انجوای کولی شئ. یخني هم شوه لږه لږه موسم چې کوم دی هغه یخ شوی دی او دلته د پریوسي کو خبره کوي نو دلته کچن نه ډایرکټ کس تاسو کس په روز نه کېږي نه او د دې سټیرز لګېدلي شا اړخ ته هغه ستاسو چې کوم سرونټ دی هغه برسېږه کېږي. نو زه دلته دې کور ته دلته هم ننوځم او دا چې څنګه ننوځي دې کور ته دا ټچ سیسټم دی سنسر سیسټم دی د دې چې څنګه تاسو انګوټو لګئ چې څونه فیملي ممبر یې هغه دلته د فنګر لګئ او کور ته به دننه راځي. دننه چې تاسو څنګه راشئ نو دا ډېر غټ ټي وي لونج ایریا راځي. ډېر مزېدار د دې تقریبا د کانال کور په شان دی ټي وي لونج دی. ښه تاسو ته ما دا ټي وي لونج ایریا خو وګوره ډېر غټ ټي وي لونج دی او دا به سره خوا کې دې ډرایینګ ایریا ده. دلته تاسو مېلمانه چې کېني تاسو ښکته والا سیټینګ هم کولی شئ صوفا هم لګولی شئ او دا وګوره څونه ښایسته دې هیټینګ سیسټم یې تاسو ته لګولی دی او دلته نه بهر دا ویو تاسو کولی شئ سټریټ ویو کولی شئ ګیټ چې کولر وي نو اني ټایم تاسو ویو کولی شئ. دا ټي وي لونج ایریا دا د دې سیټ نه تاسو لږ ویو کې څونه ښایسته دی او دې سره خوا کې دا کچن وګورئ اوپن کچن دی سالډ کار شوی دی. دا چې کوم شیټس لګېدلي دا چې تاسو لږ فیل کې نو ډېر سالډ کار یې کړی په دې کې او دا د سرونټ لپاره بله لاره ده. دا ډېر ښایسته او کشاده کچن دی د دې ورسره خوا کې تاسو سروس کچن دی ته وایي ډرټي کچن هم ورته وایي. تاسو ورته څه وویلی شئ دونه ښایسته دی. دې ځای کې تاسو لوښي موښي وینځئ چې غټ څه معاملات یې هغه دلته وي او لایټ معاملات چې کوم دي هغه تاسو کافي وافي دلته جوړ کړی شئ. ها دا خو تاسو ته ما ټي وي لونج وښولو ورسره مې تاته کچن هم وښولو. اوس تاسو ته زه ښیم دلته ښکته چې کوم ګراوند فلور باندې پهله بیډروم دی هغه دا دی. دا وګورئ دا څونه ښایسته وایډ اوپن کمره ده او دې خوا دا دی دا فیوچر وال دی دا پورې لایټ لګېدلي ډېر فینسي لایټونه لګېدلي دي او دا وګوره دې واشروم ته چې څنګه راننوځي دې سره چې کوم اټیچ باتروم دی د هغې ټیبلټ څونه ښایسته دي او سره دا خوا کې واشروم ته چې راننوځي نو دا شاور والا ځای خو کلوډ ولو او دا وګوره بالکل د A پلس شیزونه لګېدلي کور کې لکه دروازه سالډ وډ ورک شوی دی. د دې هینډل چې تاسو فیل واخلئ که نه تاسو ته پته ولګي چې دې زه دې کور ته راشم تاسو ته پته ولګي چې دا څومره سالډ دروازه لګېدلې ده. ښه یو خبره ده دې کمرې ته اوس زه دننه راغلم او دې کې پورې دا پوره ښایسته شانتي کبرډ لګېدلي دي براون لایټ براون کلر کې او دا ما تاسو ته ګراوند پورشن وښودو. اوس زه تاسو ته فرست فلور وښیم ځم اپر پورشن ته که نه هغې کې 3 بیډروم دي ورسره یو سټور روم دی. دا زه اوس بره روان یم زر زر زه ځم چې تاسو ته دا بره پوه شم. ښه زه اوس دا بره راغلم او دې بره وګوره څونه فینسي لایټونه ښایسته لګېدلي دي او دا بره چې تاسو څنګه راشئ بیا یو اوپن وایډ اوپن ټي وي لونج دی سیم پیټرن کې تقریبا جوړ دی. ښکته بره خو دا وګورئ کچن یو ځل د دې دغه کچن تاسو ویو کې څونه ښایسته اور بهترین اور فینسي لایټونه لګېدلي. हमारा पार्टनर को जूम की और जूम इन की और रिमोट की तास दोस्त भी खर्च करे और सर हमारा शान सर्विस किचन जोड़ दे डबल यूनिट हाउस दे लगा खता तारा शान अकोमोडेशन दे बड़ा हमारा शान दे और खता पे ड्राइंग राशि और बड़ा पे यो रूम एक्स्ट्रा राशि लगा देखो असो आगन तखता ड्राइंग रूम में यो दंत कमरा लगा दा दो तो खर्चा वाइड ओपन कमरा रहता तासो पूरे तासो कदीश और दा कबर्ड सब लगी दी दी दा टेरेस एरिया में बोरी ने खर्चा टेरेस
بوټي پکې لګېدلي ګملې پکې پرتې دي تاسو پکې ډېر مزېدار ده او دا کیلیګرافي شوې ده وګوره ماشاءالله لا قوت الا بالله هم لیکلي دي او دې ځای نه تاسو سټریټ ویو وګورئ شئ ډېر نیټ اینډ کلین او ډېر نو لکه څونه چې تعریف کوم کم دی دا باره ښکلا راځي سرور کوارټر ډېر ښکلا تاسو دی شي او یو بیډروم خو تاسو ته ما وویلو دا دویم بیډروم دی په اپر پورشن کې دویم بیډروم دی او زه درته ښیم مثلا دا خوا کې د دې اټیچ واشروم هم دی دا ډېر زبردست چې کوم دی د دې وینټي لګېدلې ده او اوس تاسو ته دا سټور روم وګورئ دا سټور دا دومره غټ سټور دی چې دې کې هم ګټ راتلی شي لکه اوس شته غټه پیټۍ پکې ایښودل شي او دلته چې دننه راشي ډېره شته دا چې کوم ده هغه درېیمه کمره ده د دې کور کې او ورسره خوا کې دا اټیچ واشروم دی زما دا پارټنر کو تاسو ته لږ څه یوښي ښکته نه بره نه ټایل وګورئ څومره ښایسته دی او بره پورې تاسو د دې دغه وګورئ او زه اوس تاسو ته دغه راچتم لاره ښیم ښځو دا د بله خېجن سرور روم کې ده او دا ګوره سټیرس کیس ډېر ښایسته دی د دې سټیرس چې کوم کې دی بلیک او وایټ تیم کې دي او بره دا د اوس کومه سرور ته دا چې کومه دروازه لګېدلې اوسپنې دا وګورئ سالډ لګېدلې او دلته ما تاسو ویډیو سټارټ کې دا سرونټ واشروم خولیو او ورسره دا سرونټ روم دی خو فلحال دی دا سټور کړی دی دا به تاسو ته نیټ کلي درکړي دا واټر ټینک لګېدلی دی پوه شوې دا او د پیپونو ته وګوره څومره سالډ پیپونه لګېدلي او دلته نه که وګورې نو دا چې کوم سټیرز دي دا د ښکته نه بره راخېږي لکه ته سرونټ روم به کچن نه ډایرکټ بره نه خپل سرونټ روم ته راشي لکه کچن نه به ډایرکټ سرونټ روم ته راشي دا ما تاسو ته د کور ټول ډیټیل درکو ډېر مناسب کور دی 4,70,00,000 روپۍ دی غواړي او چې کم کس کلوز ټو آفر پهله راکړي هغه له به موږ دا کور ورکو د پښتنو لپاره ډېر ښه دی او ډېر سالډ کور جوړ دی لکه تاسو پکې هر قسم ته ایونټ هم کولی شئ په دې کور کې او ډېر مزېدار کور دی ما ته کال وکړئ چې څو نور ډیټیل پکاري وزټ دپاره زه اني ټایم اویلیبل یم تاسو ته وزټ کولی شم السلام علیکم